यो 09007771 सही दाई काटे नो क्वेश्चन नंबर में पकिया हेलो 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 तो स्टडी मुंग प्रोग्राम के स्टडी में शिवाई सो खबर है गुलजार सेब सिंह तासु बिल्कुल टेलीविजन आवाज कम के चुम تاسو د ټي وی आवाज ګلزار صاحب کو کم کو نمون به یو سره خبره لګه په سانتیا سره د ټي وی आवाज چولټ بنګه جی اپن فټي ها ګلزار صاحب سبب ویل غواړي دا چې زوم ګوره پټه ما د زو په منډه کار راو کم نه ډیوټي پرې غو د نیما ښه جی وګورئ چې مرګ راله ما ښه جی माशाल्लाह प्रोग्राम नूरम खड़े ज्यादा और माओ पख्तून सिंह का खबर ओकड़ा चेहरा बल प्रोग्राम पर दे पेराशी मुंग बताओ उसका नूर प्रोग्राम के मैं तराशू نو د دې هرگز دا مقصد نه وی خو لکه غا باندې وخه وخت هم چین شي کسان هم چین شي جی خبره زیره هو ګورې تاسو نو ایدا او پروګرام نه وړي او ګټي ځا بي راته چې مو ایدا یو پر ایدا پر پروګرام چې ګټي ځا ته زون دې اړتیا نه پروګرام ولا مو د خوې ته ګورې چې تاسو ته ګورې خبرې به کې معلومات به کې تل راځي کېږي خبرې دې وګورې خبرې وړي سید جی نو هغه زون دې تاسو ډېر وزه ده دا به موږ بری کامران صاحب سره خبره کوو बस نور خیر خیریت دی یاران دوستان ٹھیک ٹھاک دی جدہ کی سید جی دیرا مہربانی خوشحال آباد اسے دیرا مہربانی جی مننہ جی مننہ گلزار چکم دی اگڑی رمینا لگا خیبر ٹی وی سلام اونن موته لگ ریلیکس می داغي ودار چ سدون غټ زمواري مشته یو خبره تا کوم ګور غیم کې مولا هغه دې کې په میټینګ کې لگا ناست یو ډېری خبرې کوي او هغه وی چې امین شل پټه طالبان خپل کې یو دی او قاب گروپ والا یادی چې کوم دی دی دخل کو نه مافي وړي دا قاب گروپ والا مخکې دوی مرګري وره صحیح که یو خبره به دی موته به پروگرام کې نن چې دې منځ منځ کې کوشش کو چې دخل کو ته وایو چې دا 350 خره کې دخل کو ملو دی وره ټول خپل کې ملو ټول خپل کې ملو دی او چې کله دې سیاسي مفادی نو اکدم یو بل سره ټیک شي بیا یو بل سره وان شي کینې دایم کوم وایو چې نن مخکې په قاب چودریانو باندې ځان وځه کړل مشرف پر رژیم کې اوس چې کوم دی هغه دا وی چې خلکو نه مافي وړي نو یو ځل بیا لکه ایرانی سر کې شروع کېدو ولا دی کنه او خدای دې چې پاره مو بچاله سر کې راځي خو بچاله سر کې راځي هالو السلام علیکم سلام علیکم رور جان څوک خبرې کوي د کم ځنه خبرې کوي شنواری ته او دا ځان ته تاسو سلامونه ځان دې خبرې کوم وګورئ ا جانځه برور پروگرام کې هر کله راشي زمونږ دا پروگرام چې کوم دی دغه کړي نن اخرنه پروگرام دی بل بل هفته به تاسو انشاءالله په دغه وخت باندې د ویټي خبر نه یو بل پروګرام ګوري د نور مرګرو سره د پروګرام په حواله باندې تاسو ته سوراتي چې دا پروګرام تر اوسه پورې موږ څنګه وکړو کوم مقصد د پرم شروع کړو آیا هغه مقصد کې موږ کامیاب شو خپل خبر مو تاسو در رسوي دا یا تاسو غلط چې کوم دی هغه نور خلکو ته رسیدلی دی وکنه جی بالکل تاسو به یې چې پر سم کوم پروګرام یا تاسو ته چې انټرټینمنت پروګرامونه دي که سیاسي حواله سره دي هر قسم دي نو پښتنو له ډیر څور کړی دی او خیر دا خبره وړه دا افسوس چې تاسو دا پروګرام ختمي دی او خیر موږ په دې تما باندې دا په دې باندې وایو چې تاسو به ان شاء الله دې نه یو پروګرام کې تراوړی او اوس خیر موږ به ول دا تاسو به یو پروګرام راغی او اب ختم چې موږ ډیر خپو خو موږ هغه نه پلاس به تاسو پروګرام راغی چې موږ تبا دا غوړ پروګرام نه لغاو صحیح نو دا احساس نه دی چې اردا په موږ سره مطلب یا کني دې دې خبر ورته کوم یو کیمرا ان شاء
لیکن بحثیت کالر زما حق دے جی جی فلا رائے ورکم صحیح